बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वेलकम टू होमो बायोलॉजी द क्लास 12 बायोलॉजी दा पदे के टॉपिक द टेटनस چې دا داسې بیماری ده چې په دې کې مسلز د انسان چې کوم مسلز دي هغه بالکل حرکت کول چې دی هغه پرېږدي نو داسې کوم حالت چې دې بیماری ته موږ وایو ټیټنس. نو انفیکشن اف نروس سیستم زموږ چې کوم سنټرل نروس سیستم دی خاص کر په هغې کې چې کوم سپاینل کارډ دی هغې ته انفیکشن وشي. خو دلته کې د انفیکشن مطلب دا دی چې کوم سپاینل کارډ چې دی هغه مخکې میسج نشي وړی نو د هغې د وجې نه کوم سټیمولای وغیره چې ده نو هغه مخکې نه پروسس کیږي. خو دلته کې سټیمولای مطلب دا دی مسلز چې کله مونږ خپل مسل کانټریکټ کوو یا خپل مسل چې دی مونږ په ریلیکس حالت کې ساتو نو هغه نه کیږي، نه ریلیکسیشن کیږي، نه کانټریکشن کیږي. نو دغه حالت ته مونږ وایو ټیټنس. کازز د دې وجوهات دي. نو د دې چې کوم وجوهات دي هغه یو بیکټیریا دی چې هغه بیکټیریا نوم دی کلاسټریډیم ټیټني. کلاسټریډیم ټیټني یا موږ په شارټ کټ کې دا ویلی شو چې کله مونږ لیکو نو سی او ټیټني لیو ان سایل. دا کوم بیکټیریا چې دا په خاورو کې هر قسم خاوره چې ده نو دا به کې مونږ کېږي پاوند آل اراوند د ورلډ. دا په دنیا کې چې کم ځای دی چې په کم ځای کې خاورې په هغه ځای کې چې دی دا بیکټیریا دلته کې خوشحاله وي نو ځکه مونږ لیکلی چې لیو ان سایل دا دغه هیبیټیټ دی پوره دنیا کې دا به هر ځای کې. او بیکټیریا ریمین ان ایکټیو ان سایل. کله دا په خاوره کې دا هلته کې ان ایکټیو وي. مثال چې دی د وایرس په شان دی هلته کې څه دغه چې دی نشي کولی. دا ولې چې د دې نه چاپېر یو کوټ وي هغې ته مونږ چې دی سپور ورته وایي دا به کې بند وي نو ځکه چې دا ان ایکټیو وي. ریمین انفیکشس فار مور دین 40 ایئرس. که فرض کې یو کلاسټریډیم ټیټني ده او دا به د خاورې کې پراته ده نو د 40 ساله پورې دا انفیکشس چې دی کېدی شي، یعنی 40 ساله پورې دا خطرناکه چې دی پاتې کېدی شي. انفیکشن بیګین. خو زموږ په جسم کې مسل څه چې دا کوم نقصان رسوي نو دا مسله د کوم ځای نه سټارټ کېږي؟ مسله څه نه سټارټ کېږي؟ وین سپور انټر تھرو انجري اور باونډ. کله چې زموږ په جسم کې یو ځای زخمي شي، د یو ځای نه وینه لاړه شي یا یو ځای هسې زخمي شي خو وینه دې نه ځي، زموږ د سرمنې پټ چې کوم لاړ شي نو دا کوم کلاسټریډیم ټیټني چې ده نو دا به دغې په ذریعه باندې زموږ جسم ته چې دی ننوځي. خو چې کله ننوځي نو دا د سپور سره سره ننوځي. ما تاسو ته ووایي چې کلاسټریډیم ټیټني نه دی نه چاپېر یو کوټ چې موږ سپور وایو. نو بیا پکې دا چلي چې سپور ریلیز بیکټیریا اینډ میک پوایزن کالډ ټیټانوسپاسمین. نو چې کله زموږ جسم ته ننوځي دا سپور دا چل وکړي چې بیکټیریا زموږ د جسم کې ورپرېږدي او یو قسم پوایزن پیدا کړي چې هغې ته ویلی کېږي ټیټانوسپاسمین. دا پوایزن چې چل کېږي نقصان څه دی؟ پوایزن بلاک نرف سیګنل فرام سپاینل کارډ ټو مسل سپازم. نو دغه پوایزن دا چل وکړي چې دا نرف سیګنل چې دی سټاپ کړي هغه مسل مومنټ چې هغه اسوسیټډ دی زموږ د سپاینل کارډ سره، زموږ د ملا د هډوکي سره. نو دغه پوایزن دا چل وکړي چې د سپاینل کارډ چې مسل څه کوم میسج یا کوم نرف سیګنل چې دي نو هغه بلاک کړي او دا یو کنډیشن جوړ کړي چې هغې ته مونږ وایو سپازم. سپازم دا دی چې کله زموږ د جسم پټ چې دی بالکل حرکت پرېږدي، حرکت نشي کولی، مونږ ډېر زیات ستړي کېږو او زموږ ټول جسم چې دی هغه په ساکن حالت کې پاتې شي او زموږ ټول جسم چې دی درد شروع کړي د دغې پټو د وجې نه دغې ته ویلی کېږي سپازم. خو دا کنډیشن چې زموږ سره کم دی نو دې ته ویلی کېږي ټیټنس. نو ټیټنس باره کې دا خبره ساتئ چې دا نروس سیسټم کې سپاینل کارډ افیکټ کوي او دا ټیټنس کنډیشن چې کله انسان ته لګي دا کلاسټریډیم ټیټني نه لګي او دغه کلاسټریډیم ټیټني نه دا په سپورس کې بند دی. کله چې دا سپور جسم ته ننوځي دا سپور دا چلو کېږي چې د بیکټیریا ورپرېږدي جسم ته هغه بیا یو پوایزن پیدا کړي چې هغې ته ویلی کېږي ټیټانوسپاسمین او د هغې د وجې نه زموږ کوم مسل چې دي نه دا ټول بلاک شي او بیا چې د خپل کار چې دی نه کوي. نو ستاسو کلاس 12 بایولوجي دا ټاپک چې دی په دې لیول باندې ورکړی دی. که دې باره کې ستاسو شک و شبهات دي ما ته میسج کولی شئ. انشاءالله ستاسو ټول کوېسچن چې دی به زه کلیر کوم. میلاو شو د بل لیکچر سره. تھینک یو.